بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكم في رسول الله أسوة حسنة الآية صدق الله العظيم در ربيع الأول نن دولسم تاريخ دي دولسم أروز دا دا مياشت دا نور مياشتو په نسبت باندې لږ زیات فضیلت لري، لږ نه بلکې ډیر زیات فضیلت لري، څنګه چې رب العالمین په انسانانو کې بعضې افضل پیدا کړي دي او بعضې ډیر افضل دي، دارنګې الله په میاشتو کې بعضې غوره پیدا کړي دي، بعضې ډیرې غوره دي، بعضې د غوره میاشتو نه د ربیع الاول میاشت ده. د دې بهتري د لوی نسبت دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د وجه نه دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتلل او د هغې ولادت مبارک دا هم په دې ورځ باندې شوی دی، په دې میاشت کې شوی دی، په دې میاشت کې. او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تګ یعنی وفات هم په دې میاشت کې شوی دی. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته رسیدل هغه د تاریخ زموږ یو لویه مضبوطه حصه ده، هغه هم په ربیع الاول کې شوی ده. په دې نسبت باندې د ربیع الاول میاشت په نورو میاشتو کې یو لوړ مقام لري او یو لوړ حیثیت لري. زما محترم اوریدونکو دوستان ورونو، څوک چې زما بیان اوري، دا یو خبره تاسو ته حقیقت واضحه کما چې مشوره خدا ده چې دا دولسم ربیع الاول د رسول الله مبارک د پیدایش هم دی او د وفات هم دی، خو داسې نه ده. زمونږ پښتانه هم که ستاسو خیال دې ته باره وفات وای، باره ولادت ورته اوسه پورې نوم چا هم نه دی ښودلی، باره وفات ورته وای. دولسم تاریخ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات او د رسول الله مبارک د دنیا نه د آخرت د سفر ورځ ده. ولادت مبارک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې کې بعضې علما اتم د ربیع الاول یادی او بعضې علما نهم د ربیع الاول یادی. په دې دوو کې علما لږ شکل کوي، څوک اتم څوک نهم، لیکن په دې د ټولو کوم چې هیئت دانان دي او ماهرین د فلکیاتو دي او کم د دې تاریخونو ماهرین دي، هغوی چې خپلې کمې اندازې لګولې دي، مضبوطې اندازې، او تر ننه پورې در دا څوارلس سوه کاله پورې پې هغوی تاریخونه لیکلي دي، نو ټول تقریبا په دې متفق دي چې دولسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وفات ورځ ده، دا د نبی علیه السلام مبارک د پیدایش ورځ نه ده. او ما تاسو ته مخکې وویل چې ځکه ورته خلک باره وفات وایي، باره ولادت ورته چا نه دی ویلي، نو دا اتم یا نهم د ربیع الاول دا د رسول الله مبارک د پیدایش ورځ ده. په دې میاشت کې بالخصوص سړي ته د رسول الله مبارک تاریخ او سیرت یو میاشت پورې خاص کول نه دي پکار، چې بس صرف یو میاشت د نبی علیه السلام به موږ صفتونه کوو، سیرت به بیانوو، بیا به یولس میاشتې چوټي وي، یا یو میاشت به موږ د نبی علیه السلام مبارک په نقش قدم ځو، باقي به چوټي وي. دا په شریعت کې بالکل نشته. شریعت کې د نبی علیه السلام مبارک تاریخ د هغې سیرت د هر میاشت کې ذکر کول پکار دي او هر وخت امت په دې خبرول پکار دي چې د رسول الله مبارک اخلاق مبارک سو، د هغې عقیده مبارک سو، د هغې اعمال سو، د هغې سیرت مبارک سو. دا د یو خاص وخت سره خاص کول نه دي پکار. البته یو دا چې لکه څنګه د یو انسان وفات شي او کال کې د هغه د هغه پلار یا د مور د هغه خپل بچي د وفات هغه میاشت راشي، نو ذهن ته لږ راښکاره شي، نو خلک هغه میاشت کې هغه خپل بچي ذهن ته راښکاره کیږي، خپل مور د وي دا د ما د پلار کالو شو. نو دغه رنګې دا میاشت چونکې مبارکه ده، نو بیا په دې میاشت کې که څوک هم د رسول الله مبارک سیرت بیانوي او څوک هم د پیغمبر علیه السلام تاریخ بیانوي، بالخصوص په دې میاشت کې، نو خیر د څه ممانعت یې نشته، خو په دې نسبت دې بیانوي چې یاره یو مبارکه میاشت ده، د رسول الله مبارک ورسره د ډېرې سیزونو بالخصوص د ولادت مبارک تعلق دی، نو ډېره مبارکه میاشت ده موږ به بیان کړو. خو په دې نیت نه چې خاص دې کې بیانوم، نورو کې نه، دا بیا ښه خبره نه ده. نورو کې دې هم کوي، دې کې دې هم کوي، دې کې دې زیات کوي، دې کې دې زیاتې صدقې ورکوي، دې کې دې زیات خیراتونه وکړي، ځکه چې د دې میاشت تعلق د رسول الله مبارک سره د ولادت مبارک او د وفات سره دی. خو دا تخصیص چې دې کې به کوم بلکې به نه کوم، یا دا
تخصیص چې کدی کې مې اوخلا نو ما تبا ثواب ملاویږي که نورو کې مې اوخلا ثواب بنه ملاویږي یا دا تخصیص چې پدې کې دا صحابو کړی دي ځکه مونږ کو یا دا تخصیص کول چې را په احادیثو کې ردی میاش د خیراتونو ترغیب راغلی دی او یا دا د شریعت یوې څه ده که زه ونه کړم زه به پې ګناهګار شم نو دا بیا داسې په طریعت کې نشته هره میاشت د رسول الله به ګوره قرآن حکیم کې رب العالمین دا نه دي ویلي چې تاسو په دې پلان کې میاشت کې نبی علیه السلام یادوي او په پلان نورو کې مه یادوي نه هغې عام احکام دي اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اصل مقصد د رسول الله مبارک تابعداري ده ولکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم چې څوک اخرت او الله د رحمتونو امید لري نو هغه دې د پیغمبر مبارک د سیرت اتباع وکړي غټه خبره خو دا ده د سیرت بیان څه دپاره پکار دی دې له نه دی پکار چې هسې پې د ځان مشغوله کړم او زه خلکو ته دا ښکاره کړم چې زما د رسول الله مبارک سره ډېر محبت دی د سیرت مقصد دا دی چې د رسول الله مبارک د خلک خبر کړم چې د هغې دنیا ته د راتلو مقصد سو هغوی په دنیا کې څه کړي دي هغوی دې دپاره الله لېږلي وو چې زموږ دپاره یو بهترینه نمونه وه نو چې زه د پیغمبر علیه السلام مبارک هغه عقیده هغې اخلاق د هغې اعمال د هغې کردار مخلوق ته ورسوم چې هغه نمونه خلک وویني هغه وپېژني او هغسې عمل وکړي د دې به مونږ نه رب العالمین د قیامت پر ورځ تپوس کوي چې تا د پیغمبر سم د عقیدې په شان عقیده جوړه کړې وه که نه د هغې په شان شکل دې جوړ کړی وه که نه د هغې په شان اخلاق دې جوړ کړی وه که نه د هغې په شان اعمال دې جوړ کړي او که دې نو جوړ کړی اصل مقصد د سیرت ته بیانونو نه او اصل مقصد د رسول الله مبارک د محبت او د عشق دقه دی چې مونږ د هغې د اعمالو په شان اعمال وکړو د هغې د اخلاقو په شان اخلاق وکړو د هغې د کردار په شان کردار خپل کړو د هغې د مبارک عقیدې په شان عقیده خپله کړو نو بیا میاشت ده زه بیا هم وایم چې عمدا میاشت ده او د رسول الله مبارک دا ولادت او د وفات سره تعلق لري نو ښه خبره ده چې په دې میاشت کې مونږه د رسول الله مبارک هغه سیرتونه بیان کړو هغه واورو هغې ته متوجه شو خو دا نه چې بس دا میاشت او بیا کې چوټې دا هم نه چې صرف د مونږ هاهو وکړو او ودرو او بس بیا بس زه عاشقې ما او زما محبت دی او د هغې په شان عمل دی نه د هغې په شان اخلاق دی نه داسې هم نه ده پکار مقصد د سیرت د بیانولو نه مقصد د سیرت د اورېدلو نه دقه دی چې مونږ د رسول الله مبارک هغه حقیقي محبت څکه محبت چې د هغې په شان خپل کردار اخلاق او اعمال خپل کړو نو په دې میاشت کې په دې وجه زموږ علما کرام هم بیانونه کوي خلکو ته بیان کوي په ټولو کلو میاشتو کې کوي دې کې لږ زیات ذهن ته مستحضر شي نو دې میاشت کې بالکل د پیغمبر علیه السلام سیرت خپلول د عهد کول دي اورېدل او ویل او د عهد کول چې مونږ نه الله پاک چې کومه مطالبه کړې ده د هغې د سیرت د هغې د بهترینو اخلاقو د هغې د اتباع نو مونږ چې دغه اعمال وکړو نو په دې نسبت باندې بل دا د وفات ورځ ده باره نو باره خو د وفات ورځ ده نو د وفات په ورځ خو خوشحالۍ مناول نه دي پکار د جشن مناول د وفات په ورځ خو نه دي پکار د چا چې مشر وفات شي په کومه ورځ نو په هغه ورځ خلک جشنونه مناوي داسې نه ده پکار دا بله خبره چې څوک د پیغمبر مبارک په پیدایش باندې د خپلې خوشحالۍ اظهار ونه کړي نو ما په خیال چې دا خو مسلمان هم نه دی چې کوم انسان د پیغمبر مبارک پر اتلو باندې دا نه وایي چې زه پرې خوشحاله یم دا نه وایي چې ما ته پرې سرور دی مسلمان چې وی به هم دی چې د پیغمبر مبارک پر اتلو به د خپلې خوشحالۍ اظهار کوي د خپل سرور اظهار به کوي او د وفات متعلق چې کوم حدیثو کې راغلي د عائشې صدیقې ادا دي چې نبی علیه السلام فرمایي انی فرت لکم زه ستاسو دپاره مخکې تلونکی یم نو دا به سړی ووایي چې یاره افسوس که د رسول الله مبارک زما ملاقات شوی وی یاره افسوس که ژوند یې لږ زیات وی نور الله پاک په خپلو امورو ښه پوهېږي کارونو ښه پوهېږي د انسان دغه سوچ او زما به انشاءالله د پیغمبر علیه السلام سره د قیامت په ورځ که خیر انشاءالله ملاقات کېږي نو الله دې زموږ د قیامت په ورځ چې رسول الله مبارک سره که ملاقات کېږي که الله مونږ سر خرو کړي مونږ له دې الله د نبی علیه السلام د ښه سیرت اورېدو توفیق راکړي او په هغې سیرت طیبه دې مونږ ته رب العالمین عمل توفيقك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.